بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لوليه والصلاة على نبيه أما بعد قال الله تعالى في كتابه المجيد ورتل القرآن ترتيلا وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الله يحب أن يقرأ القرآن كما أنزل صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم زما ډېر عزتمندو مونږه نن د خپل د تجوید کلاس آغاز کوو چې دا د تجوید سره سره د اسانې قاعدې چې عام فهم چې هر یو انسان په سمجھ کې راځي د دې مقصد او غرض دا دی چې صرف هر یو انسان او هر یو خاص کر که هر یو پښتون ته د دې دا یو میسیج لاړ شي او هر یو پښتون چې دی په دې خبره باندې ورسیږي چې د قرآن دا ادا کولو څنګه حق دی هغه د تجوید نه بغیر نشي کېدی ناممکنه ده ځکه زما عزتمندو تجوید د قرآن زده کول دا ډېر زیات لازمه ده د دې علما کرامو یو څو وجوهات ذکر کړي دي چې په هغې کې اولنۍ وجه دا ده چې قرآن مجید په عربی زبان کې نازل شوی دی او چې قرآن په عربی زبان کې نازل شوی دی نو قرآن به بیا په عربی زبان کې ویل هم پکار وي نو چې قرآن په عربی زبان کې ویل پکار وي نو دا به د هغې عربی حروفو مطابق د هغې موافق دا به چې دی ادا کول غواړي نو هغه نور موږ ته په هېڅ څه کې نشي میلاویدی مګر صرف په یو تجوید القرآن کې میلاویدي شي بل زما عزتمندو که موږ تاسو غور وکړو تجوید د قرآن زده کول ځکه ضروري دي چې موږ د الله تعالی چې کوم مراد دی د هغې خلاف لاړ نه شو د الله تعالی د مراد نه خلاف تلل څنګه د هغې مطلب دا دی زه به تاسو له د هغې یو مثال درکم الله تعالی په قرآن مجید کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل هو الله احد دا یو دا آیات دی خو زمونږ بعضې مسلمانانو وروڼه دا آیات په دې کې چې دا اولنی قل دی د دې قل په ځای باندې که یو کس د قل په ځای باندې کل وی د قاف په ځای باندې کاف وی د دې سره هغه ټوله معنی بدلیږي او د الله تعالی مراد دلته دی چې کوم دی د هغې مراد خلاف کار راځي د قل هو الله احد معنی دا ده چې تو ورته ووایې ای پیغمبره الله تعالی یو دی خو چې کله مونږ د قل په ځای باندې کل ووایو کل هو الله احد نو بیا به معنی داسې شي چې اخرى ای پیغمبره چې الله تعالی یو دی نعوذ بالله من ذلک نو داسې غټې غټې غلطۍ زموږ د مسلمانانو وروڼو نه کېږي او دا اظهر من الشمس ته ډېر خلک داسې غلطیانې کوي چې د قاف په ځای باندې کاف وایي داسې په قرآن کې قلب راغلی دی قلب ویلې کېږي زړه ته خو د دقې قاف په ځای باندې مونږ کاف وایو د دې مراد د دې معنی بیا دا شي چې سپی کلب ویلې کېږي سپي ته نو په یو قاف باندې چې کله مونږ کاف په هغې په ځای باندې کاف وایو دومره غټه معنی بدلېږي دا خو لا نورې غلطۍ زمونږ نه به ډېرې زیاتې کېږي چې هغې کې مونږ خپل ځان ته الټه خیرې کوو دغه رنګې که مونږ خلقه د خلقه په ځای باندې بعضې خلک چې دی خانه شي ویلې نو حلقه ووایي دا بیماري هم په زیات پښتنو وروڼو کې دا غلطي کېدی شي چې خلقه په ځای باندې حلقه ووایي نو حلقه معنی خو پیدایش دی خو چې کله حلقه شي د خوا په ځای باندې حا ویلی شي نو د حا معنی بیا دا شي چې سر خریول نو دومره غټه معنی کې چینجز راځي او دومره معنی بدلیږي نو د دې وجې نه د تجوید د قرآن زده کول دا لازم دي چې د الله تعالی چې په قرآن کې کوم مراد دی د هغې خلاف مونږ لاړ نه شو بل زما عزتمندو قرآن په تجوید سره زده کول ځکه ضروري دي چې دا قرآن مجید باندې عمل راشي په قرآن مجید کې الله تعالی مسلمانانو ته عام خطاب کوي حکم کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ورتل القرآن ترتیلا قرآن په ترتیل سره وایه د ترتیل نه حاصله معنی دا ده
چې په سپا سپا الفاظ سره قرآن وایا. سپا سپا الفاظ سره یوازې قرآن وستل مطلب دا نه دی چې ته په قلاره باندې قرآن وایا، بلکې د دې اصل مقصد دا دی، علماء کرام دا خبرې دي چې د دې په تشریح کې چې د قرآن په ترتیل سره ویلو مطلب دا دی چې قرآن مجید د خپل مخارج او د خپل صفاتو سره ادا کړه، د هغې سره چې کوم اواز جوړ شي دقې ته صاف او پاک اواز ویل کېږي، دې ته ترتیل ویل کېږي. ترتیل نه مراد دلته کې دا ترتیل دی. نو چې کله مونږ تاسو تجوید سره او سره د خپل مخارج سره او سره د خپل صفاتو سره د قرآن ادایګي وکړو، د قرآن د کلماتو ادایګي وکړو، زموږ په قرآن باندې هم عمل راشي. بله وجه علماء کرامو دا ذکر کړې ده، خاص کر کا قراء حضرات چې کوم قاریان دي هغه دا وایي چې د قرآن زده کول په تجوید سره دا ځکه ضروري دي چې نبی علیه الصلاة والسلام حدیث دی چې ان الله يحب ان يقرأ القرآن ترتیلا، چې قرآن په تجوید سره لوستل د دې په باره کې الله تعالی څه فرمایي. نبی علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک دی چې بېشکه الله تعالی محبت کوي د څه سره ان يقرأ القرآن کما انزل، لکه قرآن لوستل لکه څنګه چې هغه را نازل کړی شوی دی. د قرآن چې څنګه را نازل شوی دی په دقه طریقه باندې لوستل، الله تعالی په داسې لوستونکي باندې ډېر هغه سره ډېر زیات محبت کوي. نو که موږ او تاسو هم د قرآن تجوید سره ووایو، الله تعالی محبوبان به موږ جوړ شو، الله تعالی به موږ سره بیا ډېر زیات محبت کوي. بله وجه قرآن په ترتیل، قرآن په تجوید سره ویل ولې ضروري دي، د دې علمایو بله وجه هم ذکر کړې ده چې دا مالک الملک د باچاهانو مشر، د باچاهانو د مشر کلام دی، الله تعالی ته مراد دی. د الله تعالی کلام دی، د الله تعالی کلام بچ دی دا چې کله الله تعالی رب العزت په نبی علیه الصلاة والسلام باندې نازلونه د قرآن کریم دا په تجوید سره نازل کړی دی، او نبی علیه الصلاة والسلام صحابه ته په تجوید سره ښودلی دی، او صحابه بیا تابعینو ته په تجوید سره ښودلی دی، تابعینو بیا تبع تابعینو ته، او داسې ورپسې سلسله چې نن زه تاسو ته ښیم په ترتیب په مخارج او سره صفاتو سره داسې صحابه او نبی علیه الصلاة والسلام دغه رنګې په تجوید سره قرآن لوستلو. د دې وجې نه موږ او تاسو له د قرآن په تجوید سره لوستل دا لازمي دي. نو خلاصه دا خبره دا شوله چې قرآن په تجوید سره لوستل دا لازم او ملزوم دي، واجب دي. که قرآن ترجمه درته یاد یو کنه، خو چې قرآن په نازلې سره مونږ صحیح لولو، ځکه چې دا د قرآن په مونږ په تاسو باندې دا حق دی، د قرآن حق ادا کول زمونږ او تاسو اولنۍ فریضه ده چې مونږ او تاسو د قرآن حق ادا کړو، او دا د قرآن حق دی چې مونږ او تاسو قرآن په تجوید سره ووایو. د دې نه پس د تجوید مطابق یو خبره کوم چې دا تجوید مواجد څوک دی، ایجاد کړی چا دی. د تجوید عملی، تجوید عملی چې دی هغه نبی علیه الصلاة والسلام د هغې مواجد دی. نبی علیه الصلاة والسلام د دې تجدید کړی دی.